په سوات کې د بلدیاتی ټاکنو د اعلان وروسته مختلفو سیاسي ګوندونو هلې ځلې شروع کړې. خولې تحصیل بریکوټ پی کې شپږ کې د بلدیاتی ټاکنو اعلان سره سیاسي ماحول په مکمله توګه بدل شوی. تیره ورځ الیکشن کمپین دوران کې د پاکستان تحریک انصاف ایم پی اے ډاکټر امجد جلسې ته د وینا په وخت ویلي چې یو سړی کاپیر شو او بیا واپس راځي نو هغه ته مرتد ویلی شي. دا خبره دوی د پاکستان تحریک انصاف خپه کارکنانو پورې کړي. یو سړی هغه ته مرتد ویلی شي په اسلام کی شریعت کی چکم سڑی تا مرتد وئی چی او سڑی کافر شو دے واپس رازی نو دے تا مرتد وئی نو دا با نشاملی گی نو دا تشار چی دا کم من لارا دا سو قزاد و دا لیا دا گو امایت گئی دا مرتد دی دا مرتد دی دا مرتد دی دا مرتد دی انشاءاللہ پا دو ہمیشہ میشہ دا پارا دا پی ٹی آئی دروازی بندی دی دا و پی ٹی آئی تنازی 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 ہر سڑے برازی مسلم لیگے برازی نشنلے برازی هر یو ستان برازی انشاءالله روزانه زمو شمولیت نه خدا متدیر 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 چې دا بنه راځي پی ټی آی ته انشاءالله. نوری بل خوا د ډاکټر امجد دی خبري جواب د پاره د پاکستان تحریک انصاف خپا کارکونان او آزاد امیدواران هم میدان ته راوتی او د ډاکټر امجد د دې خبري سخت غنده نه کړي او د ډاکټر امجد نه په دې خبره د معافی غوښتو غوښته نه کړي. کم کسان چې آزاد امیدوار دي نو دا مرتد دي. نوول خطو پا دی خبر من ازان پوا که مرتد آغی تا وی چی کم خلق دا اسلام پری دی او کوپر تلار شی او دا اسلام دا دایرین خارج شی نو آغا تا خلق مرتد وی نو تو دا خو یوازی دا پی ٹی آئی نا آزاد خلق نلے ولارو دا دنیا پارٹو نا خلق آزاد ولار دے دا طول مرتد دی دا پکار چې د دې خبرې ما پیو غواړي. نو لیبل خو علما کرام مسلمان دا فا کافر یا مرتد ویلو په باره کې صدا رنگی وای. جس نے کفر کا فتویٰ لگایا ہے جس پر لگایا اگر وہ کافر ہوا تو ٹھیک بس صورت دیگر جس نے کافر کہا ہے کافر وہ قرار پائے گا. ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم لوگوں کو کافر بنائیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام انہوں نے ساری زندگیاں لوگوں کو مسلمان بنانے میں لگا دی اور ہم کافر بنانے میں لگا رہے ہیں. ڈاکٹر امجد ویلی چی په تحصیل بریکوټ کې چې کوم آزاد امیدواران الیکشن ته ولاړ دي دا ټول ماده پارټۍ نه شړلي. دا ټول چې ولاړ دي آزاد قسم دی ټول ماده پی ټی آی نه شړلي. نو به خدمت نه شو کولای محنت ما کړو چیرې ما د قوم د پاره مشینان را وخت کول د سلای مشینانو او هغه ما دی قوم لور کړو تاله دا پکار و چې تا په پخره باندې ویلې وي باقي زما د حیثیت مناسب تو 300 شپږ سو یا تاسو ماشاءالله وخت ډیر شو کې 500 رو کې یا می زر رو کې دي خدا ما یو غیرت کړی دی او هغه غیرت ته د عوامو نه تپوس مکوا چیرې په تاسو کې چاله ورکړی دی زه تاله چیلنج در کوم ته په خپل کور کې د خپل ترور نه تپوس وکا چې تاله دی هیدرالي مشین درکړی کنه دی درکړی نو تاته به د هغه ځای نه اندازه ولګي بل دا مشین راوړه دا د شي صدقه خبره نه ده دا خو ښه باقاعده مونږ د ادارې نه چې کوم دی نو منظور کړی دی د ادارې نه راوړي دي د خلکو په سی این ای سی باندې راوتی دي او د هغه زنانه یو سړی په جلسه کې ناسي هغه به تاته څنګه وایي چې او هیدرالي لګېدلی دی او زما کور ولې شنه دغه ورکړی مشین ورکړی دا ته څونه سپکې خبرې کوي. 10/11-8 الایټ بینک سیدو شریف 2.5 لک روپۍ تا خپل اساسه شو کړی دا په پېشه کې تو ځانته کاشکار زراعت لیکې زمکه تو نشو کې خو تا با پیاز او ټماټر په اجاره باندې په زمکه هغه هغه به دی کول کړه. نن ستا حیثیت څه دی؟ نن ستا سره د دون اساسه د کم طرف لراغله نو دا عوام چې دی دا عوام به ان شاء الله یو ورځ احتساب کوي او دا احتساب چې دی ان شاء الله د ووټ په ذریعہ باندې په 31 مارچ او بیا په 2023 کې به هم کوي. د پاکستان تحریک انصاف خپا کارکنانو د غونډې وروسته ډاکټر امجد موافقو نه د غوښتي خو په خپل بیان کې بدلون ضرور راوسته. نو بالکل مې درته ویلې په خپل خبره باندې زه ولاړ یم دا دې وجه دا چې تاسو ته ما ویلې سیاسي متدان دي. د پاکستان تحریک انصاف خپا کارکنانو ویلي کچری ډاکټر امجد په خپلو خبرو معافي ونه غوښته نو دوی به بیا عدالت ته ځي. تاجر علم یوسف زئی سوات.